وتاواله کو باقیم تنګي. السلام علیکم سلیمان. وعلیکم سلام امیر صاحب څنګه چل دی؟ خیر دی ماشاءالله ګوره ګرم کړی. بس دغه د 14 اگست نږدې ورځې دي بازار هم ګرم کړی د خیر څه پکار و امیر صاحب؟ څه کړی دې سړي داسې تیښتې له راوستی ما ښه دلې یو پونګی راکړه خو چې یو پنګ ناره کوي چې درېیم کلي ته آواز رسي. صحیح ده بس دا بګې له ګزاره حال دی او دا یو بګې ډېر ښه څیز دی دا مې ډېر په شپارس راوښتی. دا وګوره دا چک ده دا یو څو ورځې دي بچی هوا جشن مناو که ښه بس دا داسې دی که نه چې انشاءالله تعالی څوک به درنه خوب نه کوي. دا څو دا خو کېږي 600 کېږي خو دلته 500 را ماشوم دی. بل سالې بچې نور خو څه په کار نه دي که نه تا د ونې څه یخ مخ کمه. صحیح ده صحیح ده مهرباني. زه دا وسوله قاري صاحب مهرباني. السلام علیکم. جی صاحب نو ستاسو خبره صحیح ده خو دې جزانانو غریبانانو خو زما سره دیاړیانې کړي دي نو دوی له خو دومره سره ولېږه چې زه پې د دوی خولې بندې کړم چې دوی له خو دیاړیانې ورکړه ماته لکه مه بند کړه ځئ حاجي صاحب اوس څه طریقه د دې سره وکړه د دې بنډالو نه مې خلاص کړه سخت کال دې تماکو هم زه 2 سپېږموله راوستې ما ستا خبره صحیح ده خو بس څه چل ورسره وکړه حاجي صاحب بل چاله یې ولېږه خو خلاص مې که د دې بنډالو نه م باقي خلاص کړه سړي صاحب دې 2 ورځو کې د دې بنډالو سر ورک کړه چې دې مزدورانو له دا پیسې وتاواله کړو باقي م تنګئ. د بېوقوفه بچیه دلته زموږ تماکوان نه خرڅېږي دلته راته په غوږ کې خوږه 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 بې ادبه اوس درپسې پلار راولم. دا څوک دی؟ راشه په خپله باندې بیا سبا درځم بس دغلته به خبرې وکړو زه دا د هلکه باقوله خانه تا دې ماشوم نه دا پونګې هم مات کړی او څپېړه دې هم داسې ده دا ته څومره سړی امیره اوچتېږه او راخلاصېږه مه دلته زه په موبایل باندې لګیا یم او هغه رالې په غوږ کې خوږه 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 اوس مې هم دا دی په غوږ باندې درد دی نو ماته وبه مې تې نه وخو به مې نه عقل دوی ته وښایه باقوله اوس به د یو څو څپېړې ګرمې وباسم پوه شوې نو دا خلک به بیا وایي چې یاره دا دې ته 14 اګست وایي دا د خوشحالۍ ورځې دي په دې زموږ پاکستان ازاد شوی په دې کې به دا ماشوم چې کوم دی ډول باجې خامخا به ولی کېږي ولې څه چل دی دا به هم د نه څوک نه وایي یاره خوشحالي به موږ نه مناوو یاره. ماشاءالله څونه ښایسته سړی ته دغه دی ته چې د ارزې برزې او دا ګډې وډې غږې که نه ستا خبره صحیح ده چې پاکستان ازاد شوی خو دا پاکستان خو څه په پونګو نه و ازاد شوی د خدای بې انصافه که قید اعظم زما خیل دی په باډرو باندې دا پونګي والن او دا خو ګاونډ دی دا به چاله پونګي ښیي چاله به نه په کور کې به څوک بیماري څوک په تلاوت کوي څوک په عبادت کوي او تاسو به یاره وړو له دا پونګي اغوستي او دا به بجاوئ یاره دا به غږئ دا خو به له تا په 400-500 روپۍ اغوستي نو چې دا 400-500 روپۍ دې چېرته کې د یو غریب کور ته پې سبزي وړی وې چاله دې نغدې ورکړی وې چېرته په جومات کې دې پیسه کړی وې نو څونه د ثواب خبره به وه. یاره روکي تاسو خفه نه شئ واقعي د ما لږې تېرې پاتې خبرې وکړې او بل دا خو دا ماشوم کور ته به جړه رالی به زم د خوب بس ما دې وجې نه او ستاسو خبرې بلکل روغې دي صحیح ده او تاسو خفه نه شئ صحیح ده. نه ولې به مهرباني نظر امیر صاحب یو دی ماشوم نه ما دغه پونګې مات کړو بچو نه خیر دی بس ماشوم دی بچو په دې به ځان له د پاکستان ښه ښایسته غټه جنډه راوالي او ښه مزېدارې په کور باندې ولګوو بچو پونګي مونګي بیا نور مه واخه ځه بچیه ځه